دا دې څوک دا غپلار نه ته پوسو کې یار چې دا کاکې دا شانتي هغه ته په زنګل کو سپو خړلې ملو شي هغه ته پته ولګي ته خو به خو دوای چې ز واجی ګل قتل یما ستاد تیرې چړې دلاندې کلیما وایما ګنا راو خیا بس واجب چاویل نشتا بودی غار کے پیزار پابندی عود جنتنو خواہش من بدو زخونو تزی لکم پہریو دیوال واجے زار د پښتنو د نصیب نشمه ک په وطن کې یو نو هم به هم گزاران ډیر سختي او که سخت غریبه او بے وسی د چمنه بهر مزوري بوزین اومم په پداسې حالات کې وخت تیری ير پدی سیمه باندې دا موږ پښتانه ډیر زیات بد نصیب وګرځیدو خدای راستي بمونو مونږ والو خودکش مونږ والو بدم نه مونږ والو ګرانه مونږ والو خپل بے وسه مونږ والو خپل بے روزګار بچی مونږ والو د یتیم بچو سهرو ته چې مونږی والو یو غټ قطار د کندو چې ګورو اغي والو د بے وسه پلار دغه ماتم لا چې ګورو اغي والو سسبره ته وین چې په کم کم ځای کې د پښتون سره کمی کانی وشو اسلام آباد تراغلی ګل نبی هم چې دلته به سبزی خرصوله د باچا په کلی کې د باچا په خار کې دغه فرشتہ زناور وخوړه ایم پدې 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 حالاتو کې پدا سي زینو کې زم پښتون ګوره وخت ری اکثر خپم پدیشم کنه چې دا پختون چرتم جی د سره ولې دا ماحول هم سدا سي بل بل شانتی د چې چرتم جی دا به وسیو د سره دا بدرنګ نظاری ولې د سره دا ځکه د سره درنو کتون کو چې پختون ولا دینی می ډوډه پسې کم کم زه تزي دی لاس نه مخ کې کوي ګوره دا پختون ډیر خوددار دی خدای راستي د مومند نه راغلی ګل نبی دل تک سخت سره مخو سخت به قبول وي او چې چا ول فرښتو خوړه دا وته قبول نه دا صرف ګل نبی ته نه دا یو پښتون تم قبول نه ده نن فرښتې کور ته راغلي راځي ما سره خوراکه اول خو دعا کو رب نه چې خدای ری تاسو له صبر درکې دا چې زه تاسو سره دلته ودرې د دا چې ستالور و نستالور زمام لور وکنه دا ری ټولو پښتنو بچې ده کنه ګوره ته ګوره دا څومره خلق را پار شو کنه دا ولې را پار شو دا ځکه را پار شو چې دا بچې دا د ټولو وکنه او مونږ وای چې سبا ستا په فرښتې ګوره چې د کوم زارو سارو لاس واچو مونږ نه غواړو چې زما په کور کې راټو کېدلې په فرښتې دم سو کلاس واچي کنه مونږ ځکه تاسو سره ودرې دو ستانه غم نشو اغسته ستانه دا تکلیف نشو اغسته خو تاسو سره ودری دو تاله دا احساس درکې دا ټول پښتانه چې خورته आवाज نه دا چې کم ساروی په دې خوره چلن کوي او کار دا سې کړې دی بخپل انجام ته رسی زم دا انصاف غواړم نور سم نه غواړم دا انصاف غواړم چې د غریب بچو سره دا سې ولي کی بس خدای دې خپل سزا ورکړي دا چې کله نارو کا شو دا سلو پینزر تاسو مسلسل منډه والے منډه خود والے تانو ته بدلو اسپیټالونو ته بدلو دلته خپل وظیفې خپل قرانونو ختمول خپل لغوم کول منډه بم والے اس مونږ ته چا سلاس ته غریب یو د غران کنه چا کومه کوم ترنه چا منډه ترلا وکړه یې سړې می आवाज واړه بچی می دی بس پټانه کې بخل کو سوي تاسو ته چلا بړې وته بودرې دی منګه ته به دا خویلې دا تاسو لمبر وګورې چا سره دا غورا پیتوا ولې دا بچی پرې دی د پښتنو خلکو بچی ډیر دی ولې به زه دا نه ګرځي ولې دا سې کوي ولې اس کې منګ به ترالو په جړا به ورلو سبقونه اوس دا غبم ویل نور مصدقه او توسه شوي غریب خلکو ارسو کلی خدای دی وای
خدیم سپارلې خو روجه په خلی بتلې او راتلې باغی به دا غړي وړي خبرې او دقه به د یمور پړ بیا سي تیریږي چې الته بچی نی اول ته وته بیا د انصاف چې کم خلکو سره د انصاف پلاس کی هغه بیا داسې خبرې کی د مور پړ سي تیریږي د مور پړ دا تیریږي چې آثار به کو چې خدای دې وسره پوي شي نور بس خپل جړه خپل لغه به کو چې پیدا شو بیا داسې حل چې تا کله او کتنو سده به بابو سمې ویل نو بس پر له می چاو د خپل لغه می کول سبب ویل آثار بم کوونو مربم سویلې د غریب بسو وسو شي چې څوک په او موږ ته ولاړ ویلې بده سکیدا ما خو به د بچی مړې قاتل یو کان نو ما خو نه مړې او کوته نه مسو کاته نه مسو خپل درې سلو روجي ونی ولې به ما تل تډې را کمزورې وړې وې جمعې په ورځ به نشي ته څنګه نه خورې چې تا ته بوس انصاف ملو بس ما خو په خوده او پتا سو ډیر دا غري چې ملاو به شي ان شاء الله تعالی قدرمنو دلته د ټولو پښتنو د راتګ مقصد صرف او صرف دا چې دا خبره د یوې ماشومې نه ده دا خبره د ټولو ماشومانو نه چې د فرښتې تپوس پښتانه کینو پښتانه صرف د پښتنې فرښتې تپوس نه کوي بلکې هغه د هرې ماشومې تپوس کوي د هرې ماشومې چې هغه کاکې ده او دلته کې ژوند تېرې هغه ستاسو هم کېدی شي زما هم کېدی شي اسې دا سوچ کوم چې روزه په خولې بچې دا تور سره تله او راتله او په تاړه کې ناس کم سړی چې دی هغه به چې دا الټه پلټه خبرې کولې نو مب زه په دې خفه کېږم ما خاون به راغی ته به بې اوسه خو دړه دورای وه مونږ به جړه نه شوه کولی مونږ دلته را ته مونږ نه شي برابر نو زه په دې خفه کېږم چې ته انصاف وګوره په ټیم ورکه کنه کله چې ساروی زما کاکې وخوري کنه او دا نیمګړې نیمه خوا پاتې شي بیا دا مور پلار ته ولی شي کنه نو یاره مړه اور دې پور شي ستا په انصاف باندې مونږ درخواست ورکو او وسې چې هم دغه ونکړه تصویرانه په فیسبوک دغه کوي چې هم موږ سره دغه ونکړه پچم راغټې شوی کاکې چې داسې بیلی زور لري ولی نر لري زور لري کنه لري مور پلار وچې موږ د وسره مړو شو او بس لمدی غوخه دی ور نه لې نمرې نه رغي ته ټول مسلمانان سره کافر سره دیم د سیون شي لکه زما پرشتي سره چې وښ مين سو مامي ګل نبی دا کاکه پلار دی زه خو باول کوشش کوم چې هغه سره خبرو کوم هو کاغه سره خبرو نه شونه لغه بچنګې ما سره عبد القیوم ولاړ دی عبد القیوم تاسو یو دوه خبرې کوم لک شانتي راشه دا بلا میډیا تاسو لراله بلا خلک هم راله لته پوس پښتنه د پاره د هر څه لپاره سموتمینې چې پښتانه تاسو سره سمره پدې کې ودرېدل پدې کې خو دې الله پښتانه ټول خوشاله ساتي موږ سره ټول پښتانه ودرېدل او د پښتنو د وجه دا کار شو که په قانون او په سرکاري ادارو وای خو موږ پاتې یو ځکه چې موږ سره 15 ورځې چې دې په سروجه په خله ډېری منډي والے او دا ماشوم چې ورکه شو نو داسې لس بجې موږ تانې تلاړو دا درې سلور غونډین را سره یو زوم یو می پلارو نو تانې ته چلاړو نو هغه موږ په سي خندا وکړو ویل چې تاسو 15 شپه کسان اسیم رش جوړ کړی دی دوه درې غنټه خو موږ خوار کړو لس بجې تلیو نو دوله دولس نیمه بجې زمونږ درخواست واغستې فایر هم کټ نکو بے 15 ورځې مونږ نشپا نه ورځ نام نه د قتل دی په سیبتلو خدای چې د اف آی آر کټ نکو بے د پښتنو وفد راغې د مومند نه راغله د وزیرستان نه راغله د شل 15 کسان راغله نو دی په زور مونږ چې د بے اف آی آر کټ شو په 15 تاریخ تا واقعیا شو په 20 تاریخ اف آی آر کټ شو په 21 تاریخ زما خور پیدا شو نو کدی اول نه چې د اف آی آر کټ کړي وې نو امکان او کزما خور مړم مې نو مونږه دون خو وای چې داغه تاسو هغه شکل خو بم قتل شوی خرابې ده خو بنه پدې ځنګ خرابې ده خو بنه د دې د لاس چې دې مونږه ونه قتل شو دا ظلم د دې قانون د لاس او شو مونږ غریبانه نو مان چې سلګ هغه وشي نو مونږه تانې تلاړ شو نو چې دا تانې والا مونږ سره د سکه نو مونږ بچیر تاسو د پی جنگلو نه وته و پی جنگلو نه وته وځي قتل نه و تا خپل بچونه کته نه می دا کتل سپوس مخوړلې و بيخي و نه کنه چا ویل لاس نه صدق نه اډو کی و راي وړ تا بوت کی اس واړه کوم دی و دو کنه اډو کی خالی اډو کی و وس دغه و نورونو خراب کړي و دا خراب کړي دو تریش په باران و شو نو هغه وس د کتل و تاسو په خپل انصاف کوي چې دا ولې د سوس دا مسلمانان دی او کدا کافران دي چې
خری تپوس دنه کوم عبدل قیومه پختانه ستاسو په دی आवाज را پر شو کدا پختانه نه پار کېدل نو کیسه هم ده شانتي کدا پختانه نه وی جی مونږ هم ده سخوارو نو هم دې پختانه د لاس چې دې مونږه جی خو پکې دا وی ویره دا وی د افغانستان دی وی و دا خبر هم پکې مونږ ورې دی ګور جی پختون چې دې اغا اول تاخیره پختون تاریخ دې د افغانستان نو دسه خونه ده کنه یو پختون خو مسلمان دی نو که پختون د افغانستان دی که د پاکستان دی نو دا څه معنی لري چې پختون د افغانستان دی نو هغه په پاکستان کې که هغې باندې ظلم کیږي نو هغې به د حکومت به د هغې مونږ خو یو همدې ملک کې ګټو همدې ملک کې خرچه کوو همدې ملک کې یو همدې ملک کې مزدوري کوو څنګه بچی دلته ودرېږه فرښته ستانه څونه کاله کشته ما نه دو درې کاله کشتې وه څه ویل غواړي بچی دا وخت بس مونږ ته انصاف پکار دی بس مونږ ته نور څه نه انصاف پکار دی مونږ وایو چې اصلي مجرم ونیول شي او بس مونږ بس خو زمونږ خور بېته نه شي راتلی خو چا چې دا کار کړی مونږ وایو چې هغې ته سزا ملاوه شي او زمونږ انصاف د لوبو ملګري لاړه لوخو د لوبو ملګري دی د سکول ملګري هم یم د سبق هم وه ټیوشن ته مونږ تلو بس نور به مونږ کور کې وو هغه به چېرته وتل هم نه خاص بس یوه مرګلې به هغه کار بدلګېني نور به مونږ ټوله ورځ کور کې وو اوس فرښته تا مونې لیده نه بالکل چا همداسې خفه شو ولې درته ونه خوله د هغې د کتلو نه وه که نه بالکل مخې وې بالکل سم هو نه که نه بس داسې لایق نه د کتلو بس بالکل د هغه بوډۍ صحیح نه وه که نه ډېره ډېره مهرباني دا خپله خپرونه چې زه هم دلته کې را ختمومه وای چې دا په جنگلونو و تیار په ایمان چې دا د مور کتلې وخت چې نه وکتلې یار دا وړي کاکې خلک ډېر په تکلیف راغټی کنه تور سرو دا زمانه تپوسو کا کنه اے وې زما په کور کې او دوه کاکې دې د مور وسره لچوي دړل وسره د مور چوي دا دې څوک دا غپلار نه تپوسو کې یار چې دا کاکې دې دغه شانتي هغه چې په جنگل کې سپو خړلې ملو شي هغه ته پته ولګي ایسه بیا په دې خپه شم ته پکې بیا دا خبره کې ویره دا د افغاني ادارې پلان کې زه ویم که دا د اسرائیلیانو د سور کافر لور هم دلته کې مړه وه نو ولې هغې ته به انصاف نه میلاوی ده مړه ډېر سپکاوی ده د پښتنو قسم په خدای په دې وطن کې دومره سپکاوی دی کنه په دې اسلام آباد کې یو ښار ته سورځم وردن نه کېږم دا د خانانو د وزیرانو د مشیرانو ښار دی او دلته به اوس هم یو ماشوم ناست دی بوټ پالش پکای او چې د زن نه لګ دا سوچت کې بچي د کم ځای نه برته وي زه د مومن دې بچي د کم ځای وي زه به د باجوړو بچي د کم ځای زه به د چار څه دې خپه شم چې خانانو ستا سوچتر ته زما پښتون بچي ناشته زه قصوروار صرف او صرف هغه مشرانو ته ویم چې اوس ایم این ایز ایم پی ایز دی په دې حکومت کې ناشتي په ریاست کې په مضبوط سو کې ناشتي زه ګیله تاسو نه کوم چې ستاسو په خانه کې زما فرښتې سپکې شي که نه قسم په خدای زه به ګیله د چا نه کوم چې ستاسو په خانه کې ستاسو په زور کې زما بچیانې داسې نیمګړې نیمه خوا د ځنګل نه نیمې وي او نیمې نه وي را پیدا کیږي نو زه به ګیله د چا نه کوم ما خو حکومت د پښتنو دی اوس زما فرښته به پښتنه ګټي خبر نو ما چې ستاسو په خانه کې هم زه په جړا پاتې شوم ستاسو په خانه کې هم زه یوازې پاتې شوم ستاسو په خانه کې هم زه په کړکو کې پاتې شوم خلق ولی خلق وجنی بدوی سشویری دا خلق ولی خلق وجنی بدوی سشویری اکل پخو کې دے کسر کې واخشویری اکل پخو کې دے کسر کې واخشویری دا خلق ولی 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 دا خلق ولی خلق وجنی بدوی چشویری اکلی پخو کی دے کسر کی واخشویری اکلی پخو کی دے کسر کی واخشویری دا
دا خلق ولی خلق وجنی پدوی چشوی اوخ کی مسترگو کی دڑیر او بی وسین خیدی اوخ کی مسترگو او کی دڑیر او بی وسین خیدی دزڑپ زخم کی میت کشنی او بشوی زلب زخم کی میں تکیشنی او بشوی دی اکلی خوب کی دے کسر کی وخشوی دی اکلی خوب کی دے کسر کی وخشوی دی دا خلق ولی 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 قابل میں نشی او د نفرت پر رہبرانو پیر زو قابل میں نشی قابل میں نشی